د خوست مرکز له دریو اداري واحدونو متون لکان او شمال څخه تشکیل شوی دی. د شمال اداري واحد لپاره د ولسی تړون د پروژو د پلي کولو لپاره د دوه اتیا کلیو څخه مشترکې شوراګانې جوړې شوې. خوست کې د ولسی تړون پروګرام مشر اسدالله سلمی وویل چې له کلستر جوړولو وروسته به سیمهوال وکولی شي چې په مشترکه توګه د پروژو غوښتنې وکړي او د خپلې سیمې ستونزې به له مسؤلینو سره په اسانۍ شریکولی شي. ولسی تړون پروګرام د ملي پیوستون پروګرام سره یو فرق دا هم ده چې ولسی تړون پروګرام د کلستر په سطحه ټولې چارې پر مخ بیایي. خوشبختانه نن ورځ د مرکز مربوط شمال اداري واحد کې مونږ د دوه اتیا شوراګانو څخه تقریبا 900 په شاوخوا کې کلستر جوړ کړل. سیمهوال وایي چې دوی په بیلابیلو برخو کې د اساسي پروژو غوښتونکي دي. د دوی په خبره له کلستر جوړولو وروسته به د اساسي پروژو غوښتنې وکړي. دوی وایي د سربندونو او ویلو جوړول یې لومړیتوب دی. کلی یو ویل لرو چې هغه ویل نه استفاده او دا ویل کای موږ د پوره په خاشي زیات ډیر دي زینو زوی کې موږ نه وګه خطر کیږي. همي اساسي پروژې چې دلته ډیر ضرورت وي تلرو هغه همي سړکې نه دي. همي ویلې دي غټه غټه ویلې دي چې شمال نه تیر شوی دي ان تر لکانه پیرا تر متینه پیرا همي ستره لوی لوی ویلې لوړې دي. اونۍ وړاندې د ولسی تړون پروګرامونو د پلي کولو لپاره په اسماعیل خیلو او مندزوی ولسوالۍ کې د شپږ اویا کلیو له شوراګانو څخه 19 کلسترونه جوړ کړل.